په دې سکول کې زمونږه هری کال لې او زمونږ سره دا کم مارګری د سره کچات نه نارل س بیا په دې خای سکول کې سره په پنځه شپږ کال تیر کړل نو بس زاغوتا دا خواش کوم چې ټول عمر به مونږ په خپل دواګانو کې ساتیا دي زمونږه سره غلطی شي کوتا هي شي نه مونږ ته معافي کی دا مشتاق یوسفزی صاحب چې کومه دا زما کلاس ویلو ده نو مونږ وځي فیسی کړی ده او نو هغه چې دنه پرې تیر اپته کې لکه زما چې موږ هغه فارغ شو یو فیسی مو کړی ده په 1994 کې نو 94 ته وګوره او 2024 ته وګوره نو 2024 کې لکه موږ ما هغه چې کوم نه لکه فیس ټو فیس ملاقات وشو سوال غواړي د لسم ساسو اخیری سټیج دینه بعد به تاسو ټول مرګ لريستانه جدا شي سوال غواړي تاسو راتېسته تمہارے بس میں اگر ہو تو بھول جاؤ ہمیں تمہارے بس میں اگر ہو تو بھول جاؤ ہمیں تمہیں بلانے میں شاید ہمیں زمانے لگے مطلب تاسو کمیټه نه ګیله کوي چې موږ کار پکار دي نو بس جی موږ ورته جی ویلم دی او ته بیا مو ته تاسو په دغه سره وایو چې تاسو سره کپی سی او تاسو مهرباني وکړئ تاسو دغه تاسو بچی دي کنه تاسو به تختولې د ګلاب زندگی ده دا زکه خو زما داسې خراب زندگی ده دا زکه خو د خلکو په خبرو دوکه کیږو زمونږ لرې وته د کتابه زندگی ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مراد علی کاٹلن کې ما د فرواز ټی وی لخوا او نن موجود ما په گورنمنٹ ہائی سکول بدر بانډا کې چې په تحصیلی کاٹلن کې دي قدرمنو زما د یو خبرو کوم د دې سکول سره زمام ډیر زیات یادونه تړلې دي ځکه چې هم د دې سکول نه ما لسم کړی دی نه ما میټرک کړی دی نن په دې سکول کې د میټرک چې کوم دی الوداعی فاټی ده دا لسم دا سټیج دا سی چې دا یقین چې ډیر زیات یادونه لري ځکه چې د دې نه پس کوم چې ملګری کوم چې د کې جی نه لسم پورې راشي وته کال ملګری یا د شپږم نه لسم پورې راشي نو هم پنځه شپږ کال ملګری نو ډیر زیات پای کی یاري دوستي ډیر زیات ملګرتیا ای دا لسم نه بعد غوي جدا شي بیا په کلونو اکثر څوک ملګری ملاون شي ډیره موده بعد هم ملاون څوک پکې مطلب څوک جاب طرف ته لاړ شي څوک بار مک ته لاړ شي څوک خپل سټڈی جاري وساتي څوک یو څوک بل څوک دا لسم دا سټیج چې کوم دا ډیر زیات یادګاري نو نن دلته دا لسم الوداعی فاټی دا کوشش وکړو چې د سټوډنټ سره خبرې وکړو د ټیچر سره خبرې وکړو او خاص کر د پرنسپل سره ډیر زیات خبرې وکړو ځکه چې دوی د سکول چې کوم دی دا ډیر زیات مهنت پتی باندې کړی دي کومګه وګورو د پرنسپل سره په باره کې ما دا خبر اوریدل چې دوی په خپل سار وختي راځي او تقریبا د ټولو استادانو ټول نه لیټ زی نو یقین چې دا ډیره زیاته د مهنت خبره ډیره زیاته د فخر د ویاړ خبره ده ځکه چې کوم ګورو نن سبا هر بنده دا کوشش کوي چې را زما شپږ ګڼې ډیوټیو چې ما کوشش وکړم درې وکړم ما سلور وکړم پنځه وکړم مطلب خپل ډیوټیو کې بنده وي چې ما کم چوری وکړم هر حال کوشش وکړو د سټوډنټ سره خبرې کوو د ټیچر سره خبرې کوو او د پرنسپل سره هم خبرې کوو هغه درمو د سټوډنټ سره د سلور خبرې کوو چې د سکول په اړه کې د خپل د یادونو په اړه کې څه وي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سویم کی زه په 10 کلاس راستا سنوم دی انا سہیل احمد سہیل احمد او جی اسو ول غواړی د لسم ساسو اخیری سټیج دینه بعد به تاسو ټول مرګستانه جدا شي سو ول غواړی تاسو راتېسته بس دې ته زه دا ور غواړم چې موږ هم یا ساتو موږ تاسو لږ تاسو به یا ساتو او چې زمونږ سره غلطی شي موږ ته بس معافي کوي تاسو نه شي زمما نه ته معافي کوي بس ټیم لري د خپل تیر کو زی فل سٹاپ ٹیچر سٹاپ ہم ڈیر شکریہ ادا کوم چې موږ سره ډیر زیات محنت کړې دي او فل پرنسپل صاحب هم ډیر شکریہ ادا کوم پرنسپل صاحب موږ اور د ډیر زیات محنتي دي سار وخت دا غیاتیانو ناراضي په بارکه سوال غواړي بس صحیح و ویر کوزه دا ور وغم چې اکر نه هم زموږ سکول ته راغلي زموږ سکول کې تبدیلی راغلي زموږ سکول کامیابی طرف ته روان دي او زموږ دي کامیابی هغه زموږ کامیابی لپاره سیکنډ شپ هم چالو کړی دي او منلی ټیسټونه هم شروع کړی دي او باقی دا لپاره مېش کې بزم ادب هم کیږي او په کې واړه پوره پوره حصہ علي وړو حوصله ځایم کیږي دي الله زموږ دا بس د سکول کامیابی طرف ته روان دي ترکه طرف ته روان دي السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سدی نوم دی سیف اللہ جی سیف اللہ سویم کی 10 کلاس کے سر 10 کے یس سر اخری کال دے سو ہل غواڑی بس منگا بس سو ہے ہو شکر الحمدللہ پدے سکول کے زمونگا ہری کال لے او زمون سر چدا کم مارگری دا سر کچات نہ نارا لس بیا پدے ہائی سکول کے سر پر پنجش پک کال تیر کڑل نو بس زا گوتا دا خواش کم چے ټول عمر به مونږ په خپل دواګانو کې ساتیا دي زمونږ سره غلطی شي کوتا هي شي نه مونږ ته معافي کی او بس مونږ چې تاسو زمونږ نه سر
غلطی کو تاشیو مون ته معاف کی دین اباد دی لسم نبا دی صحیح را ده بس جی لسم نپاس بخپل ایجوکیشن دغش جاری ساتو او ان شاء الله چې موږ چې په خو پوسټ لګو پاکستان د پاره او خپل قوم د پاره س دغو کو رحمایو کو خپل علاقې د پاره خپل علاقې نوم روحانه کو ان شاء الله او جی او خپل سکول لازم چې کم سکول نو ان شاء الله چې کله موږ په خو پوسټونو لګو یا خپل پاک وزم د دې سکول د پاره خ کارونه سر انجام کی ده خیره او جی اتا زم د پاکستان مستقبل یا بالکل بالکل او جی زکه چې مونږ نه کونو بل نکی سوک بکی زکه چې ان شاء الله کله مونږ دې سکول مونږ راغټ کړو مونږ ته عقل خو تربیت راک اسمره استادان جی ټول دې سکول نه وتی بالکل دې سکول نه وتی مونږ هم دې سکول نه وځو بیا برازو ان شاء الله کپه پوسټ لګی دو مونږ نه بخته پاک دې سکول لپاره ډیر کارونه علی ان شاء الله تعالی او جی السلام علیکم وعلیکم السلام شکیل دی تلګ ډیر سپیله ودل شاهد خان شاهد خان سو ویل غواړي ویل غواړم چې موږ د 10 کلاس روان دي لږ آباد لري موږ متر آباد لري او ډوډۍ موږ ډېر خپل وخت تیر کو استادانو موږ سره مخنه تو کو موږ ټاپ ټیچران ډېر مهنتي دي پرنسپل سره موږ سره مخنه تو کو نه هم کیسو نمبر یې غستې 447 447 ماشاءالله بل زموږ د پرنسپل صاحب لکه ډېر زیات مهنت کوي د بازي ماشومانو دا ذهن دي چې رات وی موږ ټیم ځای کوي موږ باندې سختي کوي موږ باندې دغه کوي دغه حواله سر سوال غواړي نه جی ټیم نه ځای کوي دا خو ډېر خ کار دی چې موږ ډېر ټیم را کوي چې سټډي اپ کې ډېر کوي مطالعه به ډېر کوي بیا به نمبر 10 کې ډېر خیر راځي سیکنڈ شپ ہم شروع شوی رہے او پدے کی میں سٹڈی کی دا لڑی رو مشوان دا کر شیر ہم لکھو سار نہ شو ماخام پوری وگی نہ سیو خدا کو ډیر زیات سخت دا نہ سر جی نے پدے کی سٹڈی کی کنه مطالعه تا کی بے دا سختی چا کوئی کی استاس مستقبل خود مستقبل دا پر مستقبل دا او جی پیری دا پارا کی پیری دا او مخ کی دا خیال لے مخ کی دا خیال لے خپل ایجوکیشن مجاری ساتھ جاری ساتھ اقدر مون دی وخت سره بغزادہ صاحب موجود دی چې دی سکول یو بیسټ ٹیچر دی زموږ ډیر خمل ګرم دی سره ډیر خو وخت شي سره دوسلو خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام مراد بھائی په خیر اله ستړي مشه سر څنګه ډیر ډیر مهرباني بس خیر خیریت ته الله احساس قدر وکي چې په دې دون لند تنگ وخت کې تاسو را لې زموږ د پروګرام کې مو شمولیت وکړو او زموږ د پروګرام چې کم دینو دا تاسو چې کم دینو د کوریج ورکوي او بس تاسو ډیر ډیر مهرباني الله مو ادل سم الوداعی فاتی دا الوداعی پروګرام دا یقین ډیر زیات یادګاري ډیر بس ملګری اکثر په خلونو سوق میلاوري سوق میلاوري سو ویل غواړي دا والي سره بس دا خو تقریبا هر کال کې د الوداعی پارټي یا چې تمګ پیرویل پارټي وایو خدای پرې داس په مختلف انداز سره د پرنسپل صاحب په نگرانۍ کې وشو دې پرې دا پروګرام چې کوم لسم ول شوې دنو دا د نه هم ما شومان او زمونږ د سټاپ ملګرو او پرنسپل صاحب دوی د خپل طرف پکړې لسم والله او یقینا چې د ما شومان زمونږ سره د اصل 15 شپږ کال تیر کړو ډېر خټې مې زمونږ سره تیر کو او دا چونکه نن د دې زمونږ سره اخیره ورځ دا اسې خو دوی به زمونږ سره په سیکنډ شپ کې ساریږي کمی پورې چې اگزام نه دی شروع شوی نو د پرنسپل صاحب د خپل کوم داغه چې ټیم دی استادانو هغه ټول د 15 بجو پورې دا ماشومان ساری او دوی په مختلف سبجیکټو کې چې کوم دی نو ټیسټونه اخلي کلاسونه ورته اخلي او د دې چې عام طور چې دا ورځ د دوی اخیره ده نو په دې موقع به دوی دا یو پیغام ورکم خاص کر دا کوم ماشومان چې زمونږ نزی چې یاره بچي بس تاسو به دا کوشش کوي چې په آرام وکړي نو چې تاسو د خپل مور پلار او د استادانو په توقعاتو باندې پوره راشي مطلب چې ټرای یور بیسټ ټو کم ټرو اپان یور پیرنټ ایکسپیکټیشن او د دې نه علاوه چې کوم دی نو په زندګۍ کې چې په هر ځای کې اوسېږي نو بیری زموږ یو استاد هغه به ما هغه ته ما یو ورځ وی یاره سر مې ته ماته سه پیغام راکنو هغه ما ته وی چې بزه تا ته مختصر دا ویم چې ارزه کینو بی ریل اینڈ بی هانیسټ مطلب حقیقی حقیقت چستا سدن او شانت تیریگا او په ایمانداري سره ژوند تیر کا او دا ما شومان چې کوم دینو دوی چې ته مون په کلاس کې مویل او وسمه ته دا پیغام ورکو چې د ادارې متعلق او یا زمون متعلق چې سم راي نو شن کده موبایل دور دے نمبر د هر چا سره دوی ک پردن پردن ما ته کالوږي چیر سر زما پر سبجیکٹ کے خاص کر دا میتھس دی تو زپڑاو ما او یار سر ما ته په پلان کې چپټر کې مسله دا ته ما سره کم ز ملو شي دل بز ان شاء الله ټیم ورکو ما اچ کپنی مش پامی نه ته بز اویلیبل ما او د دې چکم دې مسله بز حل کو ما او اخر کې ز بدوی ته دوه مچرا تمہارے بس میں اگر ہو تو بول جاؤ ہمیں
تمہارے بس میں اگر ہو تو بھول جاؤ ہمیں تمہیں بلانے میں شاید ہمیں زمانے لگے ابل تاسو دا پورا سکول لے اگزام چکم دے آگا مینجمنٹ تاسو کوئے نوک پر اسکو دا بل سکول نا سٹوڈنٹ سا سیدھا گوی سارا دا خپل سکول سٹوڈنٹ سا تاسو رویا بدل سا دے کوئی نا بس ما سارا دل دا ہمونگ اگزام انچار شیمنو دو کسانیو یو صدق سیب دے 6-7-8 اگزام انچار جاگا دے او دا پیپت کلاس دا کم ما شمان چی مونگ تا دے گر چاپیر پر امرون رازی او دا نهم لسم اگزام چی کم دے یا مندلی تسٹون چی دی نو دا غی پرنسپل سلو طرح پنزد چی کم دے نو انچار جی ما نو مونگ خونه داسی سپرک ندے کلے لکه وس پرنسپل سیب چکلا نراغلے دے پا 2023 نا نو اغا ما تا پولان بیورز مانے دا ویلی وشیرا تو د کال سر نه د پرمرو دی ټیچرز چې کم دین دوی لا ماډل پیپر ورکا چې دوی پاغه باندې ماشومان تیاری غون کال پای کې ټیسټونه اخلي چې کله دوی بیا دل ترازی نو دوی ته بس مشکلات نه مونږ د کال سر نه اغوی له ماډل پیپر ورکړی دی او اغوی نه چې مونږ اگزام اخلو نو مونږ راو غواړو غوی دا غوی مشوره په دې کې زموږ سره شاملې او پاغه حساب سره چې کم دین مونږ د اگزام چلو او بیا نه هم لسم چې کم دین دا غوی نه مونږ منتلی ټیسټونه اخلو دا غي باکې د ریکارډ مونږ ساتو او د میاش په اخر کې د بزم ادب چې کله مونږ کو د ټول ماشومان له پس سکنټر پوزیشن هولډر سي دي د مونږ د سکول لتر په جنینو انعامات ورکو د 9000 10000 11 12000 روپے هر چا په غیر راځي د سکول برداشت کی او د مونږ سره د ماشومان د حوصله زیاده بارګ بالکل او زه په کارم دغه منتلی یسنا سره په غیر سره ماشومان کې بور نسم په بالکل او یاو په قدر مونږ دی وخت زموږ سره د ګورنمنت هایر سیکنډري سکول بدر باندې پرنسپل سره سر موجود دي زموږ لپاره ډیر قابل احترام د عزت قابل فخر دی ایسا دو سره خبرې کو السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو تاسو جی ډیر مننه الله خوشاله کی تاسو تر علی او زموږ پروګرام کې سر شریک شه او دا پروګرام چې کوم تاسو په جمع نورم چې کوم نه خسته شو جی ډیر مننه حق سر جی بعضی پروګرام چې زما خپل یو خوایشي په د دې د چې کله خبر شو په دې سکول کې لسم الوداعي پارټي دا نو ما خپل دې سکول لسم کړل ما دې کې بس خامخا شرکت کوم بس دا تاسو اداره ده او تاسو د کلی او تاسو د علاقې د لپاره دا یو بهترین ځای دی ان شاء الله او هر ټیم تاسو ته ویلکم تاسو راتلی شئ او تاسو به موږ سره په پروګرامونو کې شریک کېدئ شئ دا لسم الوداعي پارټي د دې سره ډیر زیات یادونه د ماشومانو تړلې سبا دې اورځي په حواله سره یاره جیزه خو تاسو دا یو خبره کوم د علاقه کې لکه زمر تخپل یو پوزیشن ول دا مشتاق یوسف زئی صاحب چې کوم دا زما کلاس ویلو ده نو موږ یو ځای فیسی کړی ده او نو هغه چې دنه پر دې تیر اپته کې لکه زما چې موږ هغه فارغ شو یو فیسی مو کړی ده په 1994 کې نو 94 ته وګوره او 2024 ته وګوره نو 2024 کې لکه موږ ما هغه چې کوم نن لکه فیس ټو فیس ملاقات وشو او بعد ملاقات او جی او نو لکه دې لپاره دا یو د موږ د میټریک سټوډنټس لپاره دا ډیر یو اهم یعنی یادګار دی چې لکه دا یا یادونه پاتیش دا سړی ته بیا چې کوم نن یاد نو دغه دیم دغه خبره دا نن چې کوم نن یو زی دی او بیا انسان دی سوچ دی په یعنی په خپل کلی کې ای با سو پاکستان کې بل دی کې سو په دنیا کې بل دی ته لال شي دا ابل تاسو په دغه باندې خبره کوم غا ډیرو کسان دا سوري چې پرنسپل چې کوم دی نو دی سار وختي په خپل راضي او د ماشومان غا ټایمینګ سیوا کړی دی نو دا د سو وجه مطلب دا تاسو دومره مهنت ولې کوم بس جی دا خو زبده ویم چې لکه زمنګ خاندانی غون ته فطرت ته بس زم چې خپل فیملی زمګو الهم پینځرو نه یو نظر ټولو کې شریه نو ما چې وایو ته قتل زم مشران وته او وی دوه بنکران دی او د یو په ایرفورس کې پاتې شو نو نور خلک ما به د زمان چې کم د ایرفورس ما نه مشر مو ته یاره مې د ایرفورس کې خډیر کسان دی غوته به بالکل لاړ شنه ورکشي نو په میاشتو پس را پیدا کیږي چې بلانکی ته وګور هغه چې دینو لکه دې چې کې دا دمو پس راځي زمګو چې کم نور مشران نو موږ به لکه دا چوټی نه زمنا مشر لالا دے ورور مو دے جوٹی نک خدا شان نسی او فطرت غند کی زمونگا لگا دغم دے محنت او د کوشش خبر لگا دل دے دی پوزیشن دا تدا ما چ لگا دل دے چیز رال مختصر دارا چ لگا د تعلیم غا دغل کوٹی کمزور ہے کمزور ہے جی نو یقینو کہ لگا زمون خو لم ډیر سقواڑی اس داړه د خودو نه تاسو ما خود لیو چ لگا مون دل دے سم محنت وکړي لگا ما خو د ماشومان د زی کلا کلا سرانو ته ممټ خپل سٹاپ مرګرو تم زما لازی له کوټه لګرانیز دی زغه مې کنه الحمدلله بالکل جی زما به ان شاء الله چې د ما خاموس په دې سکول کې وي د تیاری نه پس به ځکه خري کوړه ته بابا کیسه کې دی نه شو لګه خو بار لګه اوس تاسو یا خوش نصیبی ده یا بد نصیبی ده چې لکه زما زی له کوټه وره خو ده یعنی دا زړه نه يم الحمدلله چې دا بل دا زما بچی دي بل جی دا بازي ماشومان په دې کې داسې ذهن دي چې دوی خو موږ سار نه مازی ګر پورې کې زموږ د وخه غزیا کوي دا خو اگر چې تاسو دا غوي په فایده کې خبر مطلب دای فایده پر تاسو ټیم ځای کړی دای تاسو میسج ورکړو نو دا خو داسې خبره دي لکه دا خو ماشومان دي لکه کنه دا هم ګټ کو لکه نو لکه
چې سړی بیا لکه دی سټیج نه وځي او دې لکه ژوند د هر څه خبر دوی نه د په دوی لیکم سره د ټیچر یا د پرنسپل یا د موږ مشر موږ ته چې کوم خبرې کړې موږ سره چې کوم موږ ته کوم کار ویلې نو زموږ لپاره څومره بهترین نو دا مشمر خو لکه ټیک د دوی بوس د خبرې لکه دوی بوچ کیږي بم چې لکه زیات کار دی او بل دا یو خبره بل ما کې زما زه تاسو په دې د واسطه سره دوی ته ویل غواړم د علاقې والته چې په دې معنی خبر کیږي مزاوات بیت کې لګه سختی ده خدا بس قدرت شان دی لکه بعضی دما مرګی په ما پویم دی شبیر سی دی ټولو نو غی ما ته وایم خو لکه زه قدرتی سختی ده خو لکه ما ته دا اندازه ما بچی دی بس که سختی ز کوم دا زما بچی ز از سختی دی لپاره نه کوم چې ګره دوی الله پاک لکه خکی دغه ترقید ته ملو شي نو په سختی به خپکه گینه او باقی زما کوشش دغه ان شاء الله در زه بخپلم د خیر زیات نه زیات همت او مهنت وکم دما مرګریم چې کوم زیات کوشش وکړي او ډیر خلک دا وی چې پرنسپل سپ ډیر زیات سختی کوي نو د ډیسپلین مطابق سوای مطلب دا سختی او تاسو ډیسپلین د مجھے ڈسپلن خو لگے بنیاد دے ہر ادارے تاسو ګورې لکه پاکستان بس تو ګورې بار ملکونو چې کوم ادارہ خمو چې خې ادارہ ده نو لومبې شي دا ډسپلن ګورې ډسپلن به خې بیا به چې کوم نو موږ دا خدای یا بد ده نو لکه مطلب مثال موږ لکه اکثر خلک یعنی هغه آرمی کم کیڈٹ کالجز وغیرہ دي هغه د ماشومان خپل لکه کجا دغه کیږي ټیسټ وغیرہ پاس کیږي دغه شین لال شي نو دا بیسیک شی ده ډسپلن ده خپل خبره کوم کم چې سٹاف د استادان چې کوم دي تاسو وای باندې ډیوټي سی واکړې در خپل طرفه نو غي سو تاون سره یره جی الحمدلله دا خو د دې مرګرو زما د سټاف د ملګرو ټولو ګریټنس دي کله دا خو زما په وس کې نه ده دا خو لکه جی دا خو د دې خپل ګریټنس دي خو زما یو درخواست دی زما یو خبره ده یو پروپوزل دی هغه دوی چې کومه مې نه امنه او صدق نه وي او دوی زما سره پای کې 100% تاون کوي مرګري بوي چې وای موږ خپل ډیوټي کې نه سیوا ولي وکړو دا غي نه مغیر جی نه کیږي خو دوی ما سره تاون کوي دوی تاون نه کولی به نه کیده دا یو ټیم ورک دی ټول لري دا زما په واز خبر نه ده دا ټیم ورک دی ټول مرګري لږ بیگ مسره پر پورته اون کې د خیر سره بلکې بعضي مرګري خود بده ګم چې لکه زه وی غټه سانمن یم چې ما لکه زنګ د بغزاده سیب شو دا شان زمون چې کم دینو دا تایر سیب دې زم سره په فن یعنی په مالی کارونو کې بغزاده سیب او صدیق سیب په ایگزام لري سره یا نور کلاس ټیچران وغیرہ دي ټول ډېر خطا اون کې الحمدلله ابل جی د حکومت طرف اسکالرشپ اعلان شو استاد سکول نه اسکالرشپ مشومان ته ملو شو کنه زمونږ جی د سلور مشومان الحمدلله دا کال سوري د پښتونخوا چې کم پروګرام دی پای کې سلیکټ شوی دي سلور مشومان د دې زمګری سکول او جی ابل ریزلټ تاسو نه هم لسم څنګه زمونږ الحمدلله جی دا لسم چې کم دینو 100% ریزلټ راغلی دا کال د 10th کلاس 100% ریزلټ راغلی او 9th هم الحمدلله 507 باندې کم دینو لکه زمونږ سکول ټاپ شوی دی 959 چې کم دینو دا لسم ټاپ شوی دی بل هغه افسران ته سم میسج ورک اخیری چې کوم مطلب کامچوري څنګه تاسو ډیوټي کې هغه کسان ته مطلب کامچور افسران ته سم میسج ورکول غواړي یره جیزه خود مې جرأت نشم کولای زه خو په خپل باندې یو زه به تاسو ته یو خبر وکم زه زما لکه د خپل ضمیر دا خبره ده لکه زه دا اوس قسمین نه تم زه په دې شتري یوټي کې ځان مجرم ګڼم لکه زم لکه انسان دې معنی به کمې کو ته ډیر زیات کیږي شه به اوس معنی کیږي زه په دې شته باندې دا لانا توبه استغفار کوم چې الله پاک معافی را توکي لکه دې وړو ما حق ادا نه کړو ځما بچی لکه دې ما صحیح طریقې سره تربیت دا نه کړې شو لکه زه ملامت یم په دې خبره باندې خو بهر الله که زما خپل ټولو مرګرو ته دا درخواست دی کا په هر ډیپارټمنټ کې کا زمګه ټیچرز دي کا په هیلث کې دي کا په هر ډیپارټمنټ کې دي به همت پکار دی ان شاء الله چې موږ چې زه کار نه کوم کنه نو مطلب دا یو یونټی مې کوي مې معاشره نو زه کار نه کوم بس بلبم کار نه کوي نو زه سٹارټ د ځان نه والم مې چې ما کار شروع کوم ان شاء الله دا ټول خلک به چې کومه مهنت او کوشش بکې د خیره د معاشره الله پاک خیسته کی د خیره سره تاسو ګورئ چې کوم د ترقی یافته زین ملکونه دي باقي کې هر یو فرد دیګره هغه مهنت کوي کوشش کوي نو زما الحمدلله دغه اعظم دی کې خیر زمام تاسو دغه خبره ده چې موږ هر یو کس له همت او کوشش پکار دی د خیر او ګور یو زموږ پاکستان هر یو افسر چې کوم دی اعلی دی ادنا دی کوئی دغه سے مهنت شروع کو سټرګل شروع کو کوشش شروع کو زم چې پاکستان بډیر خوش بالکل اصل جی د سکول تاسو سم مسائل شته مونږ خو جی لکه مسلې خو سه نورم لکه دی خو زم ته موجوده اوس کم لکه ارجن مونږ ته مسله د ناغم تر کمرو له حاصل ده مونږ ته کم نه کم اس کم درې سلور کمرې د مونږ ته پکار دی لکه ارجن بیس باندې ته کوم ته لیبرټری یعنی د ام مسله ده لیبرټری لپاره باقي مونږ کلاس کې نه ولې دي دین علاوه چې کم نه یو کلاس کې نه ولې جی مجبور کمرو کمی په وجه باندې یو کلاس چې مونږ په برانډه کې نه ولې دي نو پس شدید گرمی کی یا شدید یخنی کی نو ولی زمنگ مولات شتره نو موږ سخه لکه باغی باندې یو قسم لخ پیمانی پریشانی را تا چې ما شومان جگ نو بار نست زه علاقه والے تم ممتاز تاسو ټولو ته دا خبر کوم چې بیل کې دی کې تاسو کې همت کوي چې نه په رف شکل کې خیر د مولک امر را کوي فینیشینګ وغیرہ په
پلار باندې به خلکو کی ولکه کم از کم یو رب شکل کی او ډانچه موږ ته دروي د سلور کمرو د سکول به ان شاء الله تعالی د موږ لکړي را د ضرورت چکم نه قبا پوره شي کومګو ګورل ته زمګه مطلب کمیټي دا غو سره کافی فند دی زم کا غو والی نو واخو کولی او دې کمیټي والے ته مونږ بس دا د موږ سټاپ مرګي د بدري د بس ما سوس زله ولې ګل لکا دا موږ سره ملاقاتونه کړیم دي او تاسو په تر تم دا خبره کو کمیټي والے ته چې مهرباني وکړي او جی لکه دا اداره چې کم دي لکه دا تاسو یو کونسل کې ما سمه هایر سیکنډري سکول نه پدې چې کم دا کمیټي دا غالبا یو دی یادوري مطلب بل نه کاری دا یو دی یو هایر سیکنډري سکول دی او بل دا خو تاسو چې کوم د ایریا ورکړی د پرسکتا سو موږ زې ورکړی دي زې مو ورکړی دي نو دا خو تاسو د قیمت پورې د ازې پاکستان سو پوری د وزدار محفوظ شو او نو دا دومره یعنی اهم انسټیټیوټ دی که تاسو دې باندې په کال کې زم چې یعنی په لکونو روپې خرج کوین دا سه یعنی زیات نه دي مګر تاسو همت وکړئ ان شاء الله زیات چې کوم په دې انسټیټیوټ تاسو لکه سرمایه کاری وکړي دا چې کوم خیستانه خیسته کوي او بلکې دومره تاسو زمونږ د مونږ ته راځي مونږ ته وای چې په دې انسټیټیوټ کې سکاري او خپل بغیر شي کار وکړي مطلب تاسو کمیټه ګیله کوي چې موږ کار پکار دي نو بس جی موږ ورته جی ویلم دی او ته بیا مو ته تاسو دغه سره وایو چې تاسو سره کپی سی او تاسو مهرباني وکړئ تاسو د خو تاسو بچی دي کنه لکه زم لکه زم ما بچی زم ما د سټاپ بچی تقریبا په دې کې به مخه 99% بچی هغه نور دینو کې سبق نه دلته هغه دې کې دینه نو هغه بل ځای کې سبق وي خو تاسو بچی سبق وي مهمه تو کې ان شاء الله خپل بچولا دلته کې کم نه کم اس کم دا کمرو دا کمې چې کم نه برابر کوي.